سلامونه او نیکی هلی اومنه دی نن روزی نیوز باکس ته مو هر کلی کوم. دی افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د درملک شرکت د معلوماتو له مخې 1,300,000 بایومیټریک رایې باوري او 6,800 نورې بې باوره ګڼل شوې دي. زموږ همکار نور چمتو شوی راپور تاسو ته وړاندې کوي. د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د درملک شرکت د معلوماتو له مخې څه باندې 1,300,000 بایومیټریک رایې باوري ګڼل شوې دي. د ټاکنو کمیسیون غړي ښاغلي اورنګزیب نن په یو خبري کنفرانس کې وویل د ټاکنو مرکزي کمیسیون سرور کې له 1,909,000 څخه زیاتې رایې وې چې له دې منځه درملک شرکت له 6,800 څخه زیاتې رایې باطلې کړې او اوس 1,903,102 رایې د اعتبار وړ دي. نه ویزره او درس او دری درش بایومتریکی معلومات ترل چاگه نه اتلس لکه او دری چل ویزره او یوسلی او معتبر دی او متباقی نور غیر معتبر دی چه چواتی ازره کیگی نو دغا دوم را بایومتریکی اطلاعات باطل شوی دی او متباقی نور طول معتبر دی. نموڑه وای پا باطل شوی و شپگت یازر رایوی که ده تکراری انزورونو لانزور سخه ده انزور غیستل و بده سهار لوو سخه ده ماخام او ده ماخام لپینزو سخه و روستا کارول شوی رای شاملی دی. ده خغیل یو رنگزیب پوینا دازل ده اقرب پا دروشتم ده تاکن ده لمرنه و پایلو ده ایلان پا تڑاو هست تخنیکی ستونزا و بحنه نشتا. درملوک هغه جرمنی کمپنی ده چې د افغانستان د ولسمشریزو ټاکنو کې د رایه اچوونکو د بایومیټریک ټکنالوژۍ په واسطه دا بهیر پر مخ وړي. ټاکل شوی چې د ټاکنو لومړنۍ پایلې د عقرب په 23مه او وروستۍ پایلې د قوس په 15مه نیټه اعلان شي. ارګ کابل کې د امریکا سفارت او ملګرو ملتونو افغانستان کې پرونی بریدونه غندلي دي. ولسمشر محمد اشرف غنی په کابل کې د امریکا سفیر جان بس او کابل کې د ملګرو ملتونو سیاسي دفتر یوناما په افغانستان کې په پرونیو حملو کې د ملکی خلکو وژنه وغندله. دارک په خبر پاڼه کې ویل شوي چې په تیرو 24 ساعتونو کې په غزنی، بغلان، تخار، روزګان، پکتیکا او کاپیسا کې ولسی خلک د طالبانو په حملو کې وژل شوي دي. دارک په خبر پاڼه کې راغلی چې طالبان نشي کولای په داسې وحشیانه حملو د افغانستان د نوي نسل اعظم چې تعلیم او پرمختګ غواړي مات کړي. په کابل کې د امریکا سفیر جانبس هم ویلي چې د بیګنا خلکو ژوند ته داسې سرګند بې پروايي غندي. خغلی جانبس پر خپل ټویټر لیکلي دا طالبان دي چې په افغانستان کې د سولې مخه نیسي. د تخار د درقد ولسوالۍ په طاهریانو کلي کې پرون د ماین چاودنې له امله د ښوونځي 9 زده کوونکي ووژل شول. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سیاسي استازي دفتر یوناما پرون ویلي چې د بشري حقونو د ادارې یوې ډلې یې په تخار کې د پیښې په اړه د حقیقت موندلو هڅې پیل کړي دي. د پکتیکا په سروزی ولسوالۍ کې هم د سړک غاړې ماین چاودنې و ملکیان وژلي دي. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت ویان نصرت رحیمي پرون پر ټویټر لیکلي چې یوازې د ماین په 3 چاودنو کې پرون 14 ملکي وګړي وژل شوي او 15 زخمیان شوي دي. ولسمشر د یو حکم په ترڅ کې ګران هیواد د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت نوی ویان وټاکه. د ولسمشر ویان صدیق صدیقی په خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې ولسمشر غنی ګران هیواد د بهرنیو چارو وزارت نوی ویان ټاکلی دی. ولسمشر غنی صبغت الله احمدی پاکستان ته د طالبانو د سفر په تړاو د غیر مسؤلانه څرګندونو په وجه د بهرنیو چارو له ویاندیۍ لرې کړی و او تر دې دمه میرویس ناب د بهرنیو چارو وزارت د اقتصاد معین او سرپرست ویاندویي دواړې دندې د خبریالانو ملاتړ کوونکي ادارې د خبریالانو پر وړاندې د جرمونو د ختمولو د نړیوالې ورځې په مناسبت وایي په وروستیو 19 کلونو کې 110 خبریالان او د رسنیو کارکوونکي وژل شوي، خو دوی ټینګار کوي چې ډېر ژر به د دوی قضیو ته رسیدګي وشي. که د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي پیښو ته رسیدګي ونه شي، تاوتریخوالی به لا ډېر شي. هغه خبرې چې د خبریالانو د ملاتړ کوونکو ادارو له لورې څو ځل مطرح شوي، نن د خبریالانو پر وړاندې د جرمونو د معافیت د پای ته رسولو د نړیوالې ورځې په نمانځغونډه کې یو ځل بیا تکرار شوي. د نې له لورې په تازه خپره شوو ارقامو کې لیدل کېږي چې د تیرو 19 کلونو په موده کې د خبریالانو د قتل 110 پیښې ثبت شوي. دغه ارقام د یوناما او بشري حقونو کمیسیون په نظر ټکان ورکوونکي او خطرناک ګڼل شوي. شاید کمتر از 10% کلی قضایا که شامل فرایند عدلی و قضایی می شده، شامل مرور زمان نمی شده، شامل افراد حکومتی نمی شده، شامل طالبان نمی شده، بررسی شده. هرچند یاد ما باشه که امی کمتر از 10% هم در می 5 سال اخیر اتفاق افتاده و این می تانه یک خبر خوش باشه. Yet, as we have heard, too many journalists are attacked or intimidated or at worst killed.
This is not acceptable. حال دا چې ځینې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي پیښو ته د نه رسیدګۍ په اړه اندېښمن دي، خو د اطلاعاتو او کلتور وزارت وایي چې په دې وروستیو کې د ملي وحدت حکومت ملاتړ او دې برخې ته پاملرنه زیاته شوې. در 17-18 سال گذشته نه روی هم مانده بود، تلمبار شده بود، کسی سراغشان را نمی گرفت. اما در امی حکومت بود که دوسیا طی مراحل شد و وزارت محترم داخله و مسئولان محترم ما که وظیفه داشتن اعضای کمیته مشترک بودند با جدیت و قاطعیت پیگیری کردند. یونسکو سیکس تو پریونت دیز تراجدیز by promoting a self-safe environment for journalists and media workers. د 2019 کال له پیل راهیسې تر اوسه سل د تاوتریخوالي قضیې د خبریالانو پر وړاندې ثبت شوي چې د ډېریو پیښو عاملین طالبان، داعش او ځینې نورې مسلح ډلې دي. د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي په ډولونو کې وهل ټکول، بندي کول، لفظي شخړې او ان په مرګ ګواښل هم شامل دي. لغمان کې د څه باندې 50 میلیونه افغانیو په ارزښت د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو ادارې لپاره د نوې ودانۍ د جوړېدو د بنسټ ډبره کېښودل شوه. زموږ همکار په دې اړه چمتو شوی راپور تاسو وړاندې کوي. لغمان کې د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو لپاره د نوې ودانۍ د جوړېدو چارې پیل شوې. د لغمان ولایت د ښار جوړونې او ځمکوالۍ رئیس وفي الله اسحقزي د معلوماتو له مخې چې د دې ولایت د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو د کمیسیون لپاره ودانۍ د څه باندې 50 میلیونه افغانیو په ارزښت پیل شوه چې په دریو پوړونو کې به د 1.5 کال په موده کې جوړه شي. دا پروژه د څه باندې 50 میلیونه افغانیو په ارزښت باید په دغه د څه باندې 3.5 جریبه ځمکو کې تطبیقیږي چې ټول ملحقات د دې پروژې سره زم دي. ساختمان په 23 کې جوړیږي. د اداري اصلاحاتو ملکي خدمتونو د کمیسیون په استازولۍ استاد نجیب امین وویل د دغې ودانۍ په جوړېدو سره به د دې ولایت د ملکي ادارو مامورینو د ظرفیت لوړونې ورکشاپونه، د کمپیوټري ازموینو مرکز او ګڼ نور سهولتونه هم پیل شي. دلته استاندارد کمپیوټري د انټرنل مرکزونه جوړیږي. دغه مرکز به ډېر ژر جوړ شي انشاءالله راتلونکي کال کې په دغه شروع کې موږ پروګرام لرو چې دلته اساسي مرکز جوړ کړو. په هغه مرکز کې به تنها امکان نه اخیستل کېږي دوستانو، په هغه مرکز کې مخکې والي صاحب خپلې کیسې وکړې. امین وای چې په تیرو دوو کلونو کې 250 کسان د آزادو سیالیو له لارې مقرر کړي او نهایي هڅه یې همدا ده چې په خپلو ټولو پروسو کې قانون پلی او ولس ته هر ډول ځواب ورکوونکي اوسي. د لغمان ولي ښاغلي محمد اسیف ننګ وویل چې په دې ولایت کې د انکشاف لړۍ تیزه روانه ده او راتلونکي کې به ګڼې نور سترې او کوچنۍ پروژې هم پیل شي. د مالیې وزارت وایي په سږني 1498 کال کې تر دې دمه 1.6 میلیارد ملي عواید راټول کړي دي چې د تیر کال په پرتله 10 میلیارد افغانۍ زیاتوالی راغلی دی. وزارت په یوه اعلامیه کې ویلي چې له دې جملې څخه 6.6 میلیارد افغانۍ د ګمرکاتو او 4.5 میلیارد نور د عوایدو له لارې د دولت خزانې ته ورغلی دي. په اعلامیه کې راغلی چې سږ کال له ملي بودیجې څخه 318 میلیارد افغانۍ لګیدلې دي چې د ټولې بودیجې ول 1.1% تشکیلوي او دا ارقام د تیر کال په پرتله 24.5 میلیارد افغانۍ زیاتوالی ښیي. وزارت د عادي بودیجې مصرف هم د 1498 کال له پیله تر اوسه 26 میلیارد افغانۍ ښودلی دی. د هلمند ولایت اوسیدونکي او مدني فعالان په دې ولایت کې د برېښنا ریاست دروازه وتړله او زیاته کړه تر څو چې د برېښنا تعرفې نه وي ټیټې شوې تر هغو به دا دروازه تړلې وي. د برېښنا رئیس وایي مرکز کابل کې د څلورو اړوندو وزارتونو ناسته نه ده شوې تر څو د برېښنا د قیمتونو په اړه بحث وکړي او وروستۍ پریکړې اعلان کړي. زموږ همکار په دې اړه چمتو شوی راپور تاسو ته وړاندې کوي. د هلمند ولایت اوسیدونکو نن د یو لاریون وروسته د برېښنا ریاست دروازه د مامورینو پر مخ وتړله او وی ویل چې تر هغه به دا دروازه تړلې وي تر څو پورې د برېښنا وزارت د هلمند اوسیدونکو لپاره د برېښنا تعرفه ټیټه کړې نه وي. دوی وایي د هلمند برېښنا ریاست ورسره د برېښنا د تعرفو د نرخونو د ټیټوالي وعدې کړي خو لا یې نه دي عملي کړي. دغه زموږ بیلونه یوه دوره چې راغلی وو 1.4 افغانۍ راغلی وو ما تحویل کړي. دا بل دا ورځ چې راغی شپږ زره او دغه څلور نوي افغانۍ مې تحویل کړې. شپږ سوه سوي دي د دې پله 10 زره افغانۍ سوي دي. بله پله 1600 د دې پله 1000. بل لوري ته د برېښنا ریاست رئیس انجینر وحیدالله علیزی وایي چې دوی له مرکز سره دا ستونزه شریکه کړي تر څو د برېښنا اړوند تعرفې ټیټې کړي او خلکو ته یې په ارزانه بیه ورکړي.
دویل مرکز کابل تزی ترسو داستون زل نگدی یو زل بیا لیاد وزارت سر شریکا و دا پایتک ایورتا کیگ دی شرکت پسالایت که نده یعنی برشن شرکت خپل چی خلقو جور کرده دی چلور وزیران دی چی آیات مدیره ورتوایی چی دا آیات مدیره دا مجلس پتایید دا بیا دا یعنی تاروپا یکشتا کیجی یا با دا خلقو تا کنات بخش جواب ورکی چی موش پا دی خاطر دا تاروپا تاست یکشتا کو یا نکشتا کو دا لطیرو دو میاشتو راهی سی دو هم زلده چی دا برشن دا قیمتونو پارا دا هلمند خلق راتولیگی و دا دی ستونزو دا حل پا موخ دا دی ریاست دروازه تدی خلا معلوم نده چی برشن ریاست با دازل خلقو تا پس دول قینات ورکدی قدر منولیدون کو داو دینن رزی نیوز واکس تر بیا خیچاری اللہ مومن